ګورنازو داستا اوس خپل کور دی چې په کوم ځای کې اوس لوغړی اسا کې ناشته شي او به ته د کور صفای وستا ذمہواری ده بالکل دا زما خپل کور دی او ستا خدمت هم ما پونس دی بلکې ته زما د سر تاجی سر تاجی نو ما خو تعالی تاج نو کړی کړه نو به زما د کور تاسو کړه دا تاج څنګه درغلی وو وی ساده سنیا مطلب زه هغه تاج نه یادوم بلکې دا د زنې مې نه وایم ګوره خدي دومره اسراف مکوا او خبرو کې ملګر شانتي گزاره کوا ډیره خدای په هاشما او بیا چې کوم دی الله تعالی ګور استاد د دې کې نصیب کړی دی دا خو د دیابي کور دی خو اوس کا او حساب کتاب نو منه زه هم نو ملک لوري ما زمانه بلار په کور کې هم صحیح حساب کتاب نو دلته د یو وخت دونه پخې کې کنه چې دا تو او تو به وکړي او خط به بیره کی وا دا خو ډیر دی دیابي کور دی واقعي او کنه یې ته د مخام کټو ګور سمره ساګ به کې پروت دی دا ساګ دی او کنه دا ساګ دی ته به وسکې نه سبا به کې او مزیدار به پوخ کې دا ساګ څنګه سبا کېږي داخله کې څنګه صفا کوي تا دا په دشته نه بدی باندې مال غو مثال او غوډي سومره لګي او زما کمقلی نازو خو په وبو کې به ویشي او داسې مرچکی او مال غو په بيو جوړي او خو په مړا خېټ باندې به اوخرو خو یو خدایا تا په کوم غو باندې واوډي دلم ګورې مرانا تا ته پکارو چې د نازو ته پوسل ورغلې وي لکه به خوشاله شوی و په حسن اورا ما ته ودا خبره نامناسبه غونټې ښکاری ګورم مونږ سره ټوټه خوراک لخونه ورزو د خپل خور ته پوس لورزو خنو ته ورشه زه خو به ورشم خو ته دونه حیرانه ولې شوې حسنه خبره داسې ده چې یو سورود د بادو وشوې بیا به خلک وي چې رونه بیا را ما چی بي دي نو ولې د خپل خور ته پوس کول څه خبره نه ولې نه راخه خبره او ته د داخله خ معلوم دي چې خلکو پس خبره جوړوي خو ته هم مکوا زمون خور به خو خوشاله وي زما پسند دا په مرچکی خړل ور دسی بیا په مرچکی خوري او خپل بینس وځي ګور اخلي تکبر ښه نه دی عجزی لوی بچی دا او بچی د ملنګانو په دعا شي خو نه ته ملنګ نه ونه عجز ګور اخلي عجزی هم دی ته وای او اورش خبر را ده شو ترونه خوستا بیګه ته پوزونه کو وګوره نن ته واده سومره ورځ ده د ساګو شپاله سم اورز دا دینه په ددالو نمبر دی څه ددالو نمبر دی او کنه خزین دال خو متوازن غذا ده نه په دې کور کې د غوخې رواج نشته ګوره خزی د غوخې نقصانونه ډیر دي او ډاکوان وای نه ډاکټران وای چې غوخه مخره سبزی خوړې نو د علاج نه بچستای او د دوای نه نه بچستای څه ګور ګران دی خو د مړي ناکام دی زه به نه مور کړل لاړ شم صحیح ده خزی ته مور کړل لاړ شه اول تکینا بیا پر پسې زدر شم خوره ما عمران ته وی د نازو ته پوسو کا نو عمران وی چې بده خبره ده خوره دا راته وایا چې سره سره ډیر کمزوري شوی دی جنګ جګړه کول سره نه کوي دا چا ما جال شته زمون خور ته سو پوچو تو سترګو ګوري شکر دی رورا جنگ را سره نه کوي ها نو بیا دا رنگ دی ولې دونه خراب شوی دی سو درته ام رورا په میاش کې شلو ورځې ساګ پخو دا باقی ورځې کیس ما کې سندالو نه ویو چې کله ډیر مستی وکړو نو ټماټر او چټنی هم وسره وکړو دا څنګه خوري ولې چرګ غوخه نه روړي روره چرګ غوخه د دې د سور نه دی خوري مسلمان خو دی کنه او رورا مونږ خو پینځه وخت ته کوي د دې دستور خو می ساجي بغون دي خبره ووري دا خو دې یو ځل الله راوړي نو زه به د سره ګورم نه رورا هغه زما خاون دی هغه ته وتاو سنو وای خوري مل د پښتو دی په کور کوته سنو وایو په دره دوایا چې غوخه ولې نه خوري رورا هغه وای چې ډاکټران وای غوخه ښه نه دی سبزی خوري اما ما سبو گیڑے پسورا لس روپے مڑ گزارا کے دو نزل ما کہ یار ال جگہ پہ 50 روپے گیڑے ور کے مال تانے والا کنا او تانے بے والا گزارا او کہ لگا ہون دی کی تو دری گیڑے دینا لما زتا رے 5 روپے یار ازا بس لرا کے ززر کوا خخورے دارا تو ویا چستا سخ وقت جی دا بازار دے روڑم چتے اوخرے بس روڑا ساگ مروڑ باقی جسم روڑی نو روڑا السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر ملکہ جو تا خیر ہے کینہ دل تراز نا جو داشین صاحب میں پستر کو میں انداز خو لگی دو نو میں لک شانتی براوالا ما اور ٹولے پر شری کو اخرو بیا ساگ خوری ملک صاحب خشی روڑے دا سے کارو کا چو بوتے وڑ لکو خود جوش ور کا ڈیرہ خد لالا ملک صاحب سر اعظم خ ملک صاحب نور سے حالات دی بس حالات خود ہی حسن خانہ بس وقت دیو تیری گی
आओ खवे पनहर ओम तिरीगी ओ पमड़ा होम तिरीगी गोरा सनखाना कि दखेटी ने लग बचत हो के कना रोजाना बस जोड़ के आओ उससे खबर हो का कोरे आगसा तैयार शु कना अरे कहना क्या चाहते हो आलूर तैयार दे खुद इमरान लाला इंतजार दे अगर इमरान लाला हम रागे नवा खोरे दागो खमे रोड़ा दाख सप हका आओ दारा तू आया कि साग दे पोख को कना आओ हरे से कारू का असा को मलक से रोड़े और दागो खा पखा के दाब मुंगो खरू दे रखदा जबरदा हेलो वाला कालो वल्ला खजिस्ता मनवा पटोल लड़की कुलो मकरार मानवी ओ जी जुबली दम मान सतर के मान मख पटे सड़िए सर को के माशे प्रेवती ओ नुज के मख का रख लो माशे मिस्टर को की कतो मेरा खजिस्ता मन मन पर बंद बोरक के मतासु उस पे मुत माशे दरखी जिनो देर खबर मकवा नंदिरा सब रुनु डेर ना जाई जा वकड़ा ओले से चले ओकड़ो नो वैसे चले ओको पखपले को खोड़ला ओ माते सा की वस्तु अगस्ता सु रिवाज ने दे मन बकोर की रिवाज नि बार खम रिवाज तक ना स सम ना राजा आशे इमरान साजी बकार दे ओ सरव नको सबा या साथी मला दास जोन शो पता खुबे सबा लगी अगर खु ठीक था खु ख्याल कवा दास से किस्म शकीरा बने पैदा नशी दस शक त खाली तमाशा कवा सच सवेम ता हक कवा फगस्ता पटोल खबर बने पेशुमा सबा प्रोग्राम जोड़ का चवरधु पे मुंद पेरियानो पेरियान तो देर ना शुक्रे तले तले ने उतने नखरे खुरमा अरस खुरमा खुरमा वली ना ना मखरा मखरा खुरमा खुरमा स्टास द खो रिवाज तक ना जमंग दर से रिवाज तेरे जमाई द प्लारो निकम तो में कसम बे चर से मखरमा माल सिर्फ यो चांस ला के खोखा औ चर कर से मखरमा हयो चांस रे दर को औ कर देना पस्ते बे दास यो को कना नबे बरा सर मंग बेलशान लोबे को पेश कना एरानो मा मगनो तेरे बुख्तुन जबरा او زبا ارس اخرمه تبا او گوری با ٹھیک شو دا ادا کرا کلو دیکھا والا کالو الو وای وای موری दाजे में खुगी दाजे में खुगी लाभ में खुगी ओए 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 ये सड़िया मामी नन बस पखौनन खुद दालो नंबर दे नखजी सिर्फ वख ब पखौनन न पास बदे कोर के जखो एम दे तूती दाल बखवी ओले खजी तजमा दुश्मन है सो खुले ली ने की सड़िया ओले गोरा खजी कनन न बांध पगलते किम कोर दालो साग राड़ो कना नो बिनी टीम दे न वजनी सो क खजी हाल दो वयलो ने दे औजे तो खोदलो ने दे दो कशुल खानिया द कल्ला कारवासना डूबे गले बनिया द कल्ला कारवासना राम के प्यार में निशा वाइफ पसे او پکم ځکه کینی نو تا تر دا را دوباره دل کوم متوازن غذا ده تا څنګه مونږ دلته تبا یو دی نه وې مونږ دلته تبا یو دی نه وې دا رند ول دوه خراب شوی په وګه تی وایا کنه نو دی غل خورت پیرانو ماما غانو بس صحیح شو تر دې سفر کې خرمه ارس خرمه نه نه مخره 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 خرمه خرمه مخره مخره
زمون په کور کې په یو وخت کې دونه پخېږي که نه چې د پاپتوب دونه ختمېږي.